د افغان امریکایي سوداګریزې ټولنې د جنوبي کالیفورنیا د اناهایم په ښار کې د افغانو سوداګرو ښځو او د سوداګرۍ د نوي مینهوالو د پیژندګلوۍ د سوداګرۍ د کارونو د انتظام دوه اړخیزې مرستې پراختیا او پرمختیا لپاره یوه غونډه رابللې وه. په یاده غونډه کې سلیمان بصیر د افغان امریکایي سوداګریزې ټولنې مشر د دې غونډې د رابللو موخه یې د غونډې ګډونوالو ته بیان کړلې. زمونږ اصلي هدف دا ده چې مونږ آقا افغانان چې دلته په امریکې کې سوداګریز کوي یا کاروبار لري هغوی حمایت وکړو، هغوی تقویه وکړو. د دې غونډې د ګډونوالو په استازوالۍ څو تنو خپلې نظریې، وړاندیزونه او تجربې له یو بل سره شریک کړل. امروز د پانلی که ما گپ می زدم راجع به بزنس کردیت و پرسنل کردیت بود که چقدر کردیت سکور بزنس مهم است وقتی که بزنس خود را فاینانسیلی پیش ببرید. سوداګر زحالت مار چې د جمهوریت له سقوط څخه وروسته امریکې ته راغلې ده، د خپل تجارتي کار د تجربو په رڼا کې په دې عقیده ده چې په سوداګرۍ کې د ښځو برخه اخیستنه ډېره مهمه ده. امی انګیزه تجارت بر زنا یک رشد فرهنګي و رشد شخصیت و رشد بسیار ابعاد زندگیش هسته، چرا که بر یک زن از بنیاد یک بزنس برش یک ساختار خوب میته، یک اگزمپل یا یک مثال خوب در کمیونیتی یا در نمو سایه زندگیش برش میشه. د ځینو ګډونوالو په نظر دغسې پروګرامونه د نوي راغلي سوداګرو افغانانو لپاره ډېر ګټور دي. این پروګرام ها برای افغانایی که تازه آمدن، ریفوجای افغان که تازه آمدن بسیار زیاد مهم است، بسیار خوب است، برای اینکه اینا در مابین افغانستان هر کدامشان از خود بزنس داشتن و از خود یک زندگی خوب داشتن اینجا که آمدن یکمه که برشان سخت است. اگر در این برنامه ها اینا اشتراک کنن بیاین میتونن که در آینده موفق باشن. د دې غونډې په وروستۍ برخه کې یوې سوداګرې ښځې ناز امیری ته د اناهایم د ښاروالې فراه خان لخوا ستاینلیک ورکړل شو او په پای کې افغاني جامې هم نندارې ته وړاندې شوې. برېښنا دهری، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کالیفورنیا، اناهایم.